बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ेम जहांगीर खान और तासु गोरे जहांगीर लाला चैनल जहांगीर लाला तासु द पर रावले दे यो मोबाइल अनबॉक्सिंग ची आगा द ओप्पो ब्रांड दे और नूम दागे दे रीनो 2F दा मोबाइल दे ददी बनन मुंग दोस्तान अनबॉक्सिंग को आगे न पहला तासु समझलवी चाहे वो द मोबाइल बारे की भी या चिकम दे द लैपटॉप बारे की सॉफ्टवेयर बारे की या हार्डवेयर बारे की मंगता तासु द कमेंट पर जरिए वेले शई या द व्हाट्सएप पर मैसेजनु बांधे मंगता वेले शई मंग बस तासु मसले हल को और वले बे हल को तासु स्पीकर वन कई जकाची जहांगीर लाला श्तकना नराजी ची अनबॉक्सिंग शुरू को दा यो खस्ता शान मोबाइल د دې باره کې به تاسو ته لږ وروسته وایو دا به پهله لرې کړو ګورو چې په ډبي کې موږ سره نور څه دي دا جي د دې سامان د ایسیسریز د کې دا تقریبا 18 وولټ چې کوم دی د چارجر دی ټایپ سی چارجر دی اور دا سره کیبل ټایپ سی کیبل دی اور یو خسته شانتي هینډز فری دا خو دې شو سامان اوس راځو موبایل طرف ته نو کم موبایل چې دی دا رینو 2F دی چې کم سپیکس دي هغه دی 48 الټرا وایډ انګل چې کم دی نو هغه مو سره کیمرا ده او الټرا نایټ موډ چې کم دی 2.0 په دې کې یو فیدر دی 6.5 انچ چې کم دی د سکرین دی او فاست چارجر دی بلکې 4000 mAh بیټری ده او هغه سره چې کم دی نو 8GB ریم او 128GB چې کم دی د انټرنل میموري ده دا تاسو کتلی شئ راځي چې کولاو کو ډیر خسته موبایل شیپ وایز خو ډیر زبردست دی سکرین هم آی تھنک لګ د نارمل موبایل نه لګ اونده کې وډت کې سیوا دی وډت مطلب چوړای چې کم ده هغه لګ سیوا ده ها دا تاسو چې ډیر زبردست دی به یو ویډیو جوړه کما د شیپ تاسو ته وښیم خو آی تھنک چې شیپ ډېر زبردست دی او راځو د دې سیټینګ ته فی الحال سونه پورې چې موږ چیک کوو اټومیټک دی پکې سن لایټ سره پورټریټ دی پکې مور کې ایکسپورټ موډ دی ورته خیمه او تاسو به وایم چې دې تصویران څنګه دي فرنٹ کیمرې څنګه ده ورسره چې کوم دی نو بیک کیمره څنګه ده کیمره خو یې هسې چې وګورئ نو ډېره زبردست ښکاري اور یو خبره بله دې کې زبردست چیز زما هم خوښ شو دا پاپ اپ کیمره پکې خو زما خوښه شوله چې دا فرنٹ کیمره چې کوم دی نو بالکل سیف وي او بل د دې یو زبردست خبره دا ده چې ځینې اپلیکیشن داسې وي چې هغې ستا پرسنل ډیټا چې کوم دی نو چوري کوي پرسنل ډیټا مطلب تاسو تصویر ویستل شو یا دغه شو کیمرا داسې نو د دې کیمرې په مدد سره چې کوم دی موږ ته بالکل باقاعده پته لګي چې یار زموږ ډیټا چې کوم دی نو دا څوک اخلي یا نه اخلي مطلب دا دی چې موږ ته پته ولګي کیمرا بهر شي نو موږ ته پته ولګي چې دې کیمرا څوک یوز کوي ٹھیک شو خبر وکړو مونږه نو دا بیک کیمرا د 48 میگا پکسل کیمرې دا اور 1080 کی ویډیو جوړای 1080 کی او 30 fps باندې نو کزه د کیمرې خبر وکم د کیمرې ډېر زبردست ده کیمرې خو زما خیال دی کیمرم دا اور سکرین ډېر زیات زبردست دی سکرین وایز چې کوم دی نو ډېر زبردست چې کوم دی نو سکرین دی ځکه چې ویډیو هو په کمپیوټر کې پته لګي چې ویډیو څنګه ده خو د سکرین نظر ډېر زیات امپریس شم دی سکرین ډېر زبردست دی ریزولوشن اینڈ وایز
او لایټ وایز ځکه چې ایمولیټ دی که نه نو क्विक यो पेरा बया ډېر زبردست یو پیره بیا ګوډ اچھا فنگر پرنټ خو په سکرین کې دی او تاسو چپ سیټ چې کمپیر کوئ تاسو سنیپ ډریګن سره نو د دې دا چپ سیټ لږ غوندې کمزور دی او جی نو راځو د دې موبایل کنکلوژن ته که تاسو چې کوم دی نو د بیسټ کیمرې دپاره اخلی چې موږ ته ویډیوز او پکچر چې کوم دی نو ښه بیسټ راشي نو د هغې دپاره دا فون بیسټ دی بیټري وایز اگر چې موږ خبره کوو نو بیټري ډېر زبردست ده تقریبا چې ښه موږ پې پبجي چې کوم دی نو 4-5 ګنټې ښه پراپر زبردست وچلو او هغې نه بعد که ډسپلی خبره وکړو موږ نو ډسپلی ډېر زبردست ده ډسپلی وایز هم ډېر زبردست ایمولیټ سکرین دی دی کې یو چې کوم بعض اوقات چې کوم دی بعض ملګري داسې دي چې هغه نه خوښوي هغه دی دې کې پاپ اپ کیمره چې کوم ده د دې خاصیت هم شته خاصیت ما تاسو ته پهله ووي خو ډېر خلک چې کوم دی د پاپ اپ کیمره نه خوښوي نو هغه سړي دپاره بالکل نه دی چې هغه پاپ اپ کیمره نه خوښوي ٹھیک شو نور بلډ کوالټي ډېر زبردست ده او د دې رینج سره په کم پرایس باندې چې دی د دې رینج باندې بالکل زبردست دی دا تقریبا دی 42 نه 43 پورې مارکیټ کې اویلیبل دی نو زما خو سجیشن دا دی چې چا دونه بجټ وي نو د دې نه بیسټ فون چې کم دی نو بل نشته اور دا تاسو بالکل مارکیټ نه اخیستی شئ نو اخره کې دا چینل بیا چې کوم دی نو سبسکرایب کوئ خپل ملګرو سره شیر کوئ لایک کوئ کمنټ پې وکئ او ستاسو سم مسلې مسایل وي هغه موږ ته شیر کوئ چې موږ په هغې باندې ویډیو جوړه کړو موږ اجازت غواړو تر د بل ویډیو پورې د الله په امان او ډېره مهرباني